حضرت ابن مسعود وی وی اوزل ابن زبیر وی وی اوزل فحرم شریف کے ناس تم او فحرم شریف کی او مار راغ توافی شروع کرو نو دیر تیس تواف کئی نو چی وچا کر اخپل پورا کرو انو وی بیا استیلام مکرو بیا دا غینا پس وی صفا مروا تلارو حالتیم اخپل سائی اکڑا نو صفا نو مروا تراتلو مروا نو بصفا تراتلو مارو نیغ تیز روانو وی چی کل پورشنو ما تی تپوسو کچی اے تسوکی ما آواز ورکو وی اگا مار دا سی سر راوارو ما تیوی چیز پیریم او مسلمانم وی ما ورتوی چی عمر دی اکڑا وی چی آو ما عمر اکڑا وی ما ورتوی چی اس دلتا نظر دزو من ما شمان در نیریگی وی اگوی چی السلام علیکم التنا لارو نو پیریانو کی مسلمانان او اکثر مفسرین رائے دادا چی پکن جماعت کی درن جمع کیگی یا پکن درزگاہ کے طلباء تا سبق ویلشی یا پکن درزگاہ کے طالبان یادول کئی نو پا دغا زائکی یا پا کم زائکی مبلغین بیان کئی نو پا دغا زائکی دا پیریان و جماعت باقاعدگی سر رازی او آغا خبری اوری اغی باقاعدہ دینی علوم حاصلی بعض مدارسو کدا سی واقعات پیخشیوی دی حقانیہ کے مخبل سبق پہ دا 1988 واقعہ دا 1988 کے بڑا نیو بیلڈنگ جوڑ شو پاغی کسا طالبان اسے دل نو طالبان چی مخبل طالبی کرے لس کالا نہ کالا نو دا طالب قوم چی نو دے دا سے سستی ڈیر زیاد دا اکبر بادشاہ لٹانو کی سکار کول لکلوخی با گندہ پاتی شی دے انو وینزی ویزا چی بیا سو وقت روٹے خورنو بے وینزو نو آغا لوخی بیا وینزی لیکن دا وقت ندکی سستی نی وینزی کپڑی وینزلی ویزا رنن با گزارو کی بل رضو اینن با گزارو کی پدرے مرز داغی نا دا خلو دلا سا پلاسٹک جوڑ شوی خوینزی اینا بدلی اینا ویزا سباب بدا لیکن بل رض یعنی بالکل ایس فکر او سوچ دے دنی دنیا پی جنیم ندے پا خپل یو مشن کے روانی سر بے دغا سی اوچت کڑی دے سا پرواب نساتی نا دغا سے طالبان کمرہ کی دیلو یو بلنے نمبرو لگولو ممبتی بے بلا کڑی وا پاغی باندے با دی دا حدیث و مطالع کولا نو سلور طالبان او پا دا کامرہ کے نو سلور طالبان چیونو دا ہر اشپا با دی یو کس چی دشپی با ٹیم پورشو دولے سی یو بجا دا مطالع یو کس با ممبتی مرولا اس یو اشپا دی یو ملگری تا دی وی چیلے کفلان کی ممبتی مرکا اگر تا مرہ بے کم کنا تا سخپل خوب ہو کے ایور تبیا وی ممبتی مرکا کنا بس تیموشو رنا دا مونگ لخوب نرازی وی لکا بستا پارا مودشا کنا زب امرکم پا دی که اچانک داغ یو ملگر پاغا داغ که پت پت گوری پاغا پلستن که دا سی او غندی لغنی سوری پریخ دی پت پت گوری نو دا دی گوٹ نو اس لاس مخ کرا غی او پا دی میانز بانی چه تک شو ممبتی ووالا او دی چه غی کریا غی پیره بیا غیب شو کل چه دیخ کارشی بیا دی چری نرازی خو سردار کونین صلی اللہ علیہ وسلم یو روایت تینا بلم ابن عباس راغست دے اغدا دے چی تورس پے چی نو دا دا جناتو نہیں تورس پے چی دا چا مخی تطیر شی نو منس پے ہم ماتی گی امام احمد ابن حنبل پے فتوہ ور کردا اغی وجہ دا چی دا دا پیریانو نہیں توجہ دا غلطولو دا پاروی او پا پیریانو کی غازلی بدبخت شیطانان چی دا داغی نہیں او سردار کونین صلی اللہ علیہ وسلم یوزل مدینہ منورہ کے خپل صحابو تے ارشاد فرمائلو چے زما صحابو کل چے تاسو دماس خوتن دماخام نپس کل ماروینے یا لڑموینے یا بالقسم چنجے ہوینے او دے پزمک باندی گرزی نو دریزل دل موقور کے چے دے اوزی دا غزینہ او پا دریزل کے کو نواتن بیادا پیرینے دے دریزل ایسی ہوئی رو ڈب ورتو کا پسالو رم زر ور لبیا پسر باندی با گزار کے زکا چی ضرری شے دے وجلو کے ثواب دے او کنا چر دریزا لکی دے او تختی نو دا پیریانو نکی دے شی نو پیریان دا مارانو پا شکل کے لرمانانو شکل کے چنجو شکل کے او دا تورو سپو پا شکل کے پدی شکلونو کے پیریان رازی